او د افغانستان د سپورت د برخې یو اتل چې څو کاله د مخه خپلې دواړه پښې د ماین د چاودنې په پیښې کې د لاسه ورکړې وې په لندن کې د اولمپیک په سیالیو کې د ګډون کولو دپاره چمتووالی نیسي. پام وکړئ پوره رپورټ. افغان ورزشکار مالک محمد په لندن کې د پاراولمپیک یا د معلولینو او معیوبینو ورزشکارانو د 2012 کال په نړیوالو سیالیو کې د افغانستان د استازیتوب دپاره تیاری نیسي. مالک محمد تر اوسه پورې د ځغاستې او نورو لوبو په سیالیو کې برخه اخیستې وه، خو دا ځل غواړي په لندن کې د لامبو په سیالیو کې د افغانستان استازیتوب وکړي. محمد وروسته له هغه چې په کال 2015 کې د ماین په پیښه کې دواړه پښې له لاسه ورکړي، په دې سیالیو کې د مصنوعي پښو په مرسته برخه اخلي. 2015 کال و زه د کابل د هوایي ډګر په لار روان وم. هلته د ماینونو سیمه وه او ما ماین ونه لید. دغه د پخواني شوروي اتحاد د وخت خښ شوي ماینونه وو چې 1.5 کاله دمخه په بوټو کې پټ خښ شوي وو. زه پرې ودرېدمه او چاودنه وشوه او په هوا کې والوتم. کله چې په مځکه ولېږدېدم بل ماین وچاودېد او په دوو چاودنو کې ما غبرګې پښې له لاسه ورکړې. محمد د درملنې پر مهال په روغتون کې د یو امریکایي سره آشنا شو چې وروسته یې په امریکا کې د محمد د مصنوعي پښو د جوړولو ټول مصرف په غاړه واخیست. ټول له ما سره ډېر خوشحاله وو. زه به یې ډېر تشویقولم. له ما سره یې د انګلیسي ژبې په زده کړه کې مرسته کوله. ما د لوما لینډا په اکاډمۍ کې زده کړې وکړې او د خپلو معلمانو او همصنفیانو څخه مې ډېر څه زده کړل. مالک وایي نور ورزشکاران او د افغانستان د المپیک د ملي کمیټې رئیس ظاهر اخبار هغه ډیر تشویق کړی دی. زما پیغام نورو مایوبو افغانانو ته دا دی چې جدي کار وکړي. ځینې د سړک په غاړه ناست دي او خلکو څخه پیسې غواړي، خیرات غواړي. زه فکر کوم چې دا سم کار نه دی. هغوی باید د بیلګې په توګه لکه زما په شان کار وکړي. زه لامبو، سپورت او باسکټبال کولی شم. زه د چا مرسته نه غواړم. د هغه کورنۍ هم په مالک باندې ویاړي. ملک یک ورزشکار است. ما سرش افتخار میکنیم. وقتی که من مکتب میرم سلفی های سرم افتخار میکنن. برخنا عمر خیلی در امریکا غک آشنا تلویزیون واشنگتن.